بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت ابو هريرہ رضی اللہ عنہ فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یخرج فی آخر الزمان رجال یختلون الدنیا بالدین. آخر زمانہ کے بعد صدا سے خلق راؤزی یختلون الدنیا بالدین چغیبا غورکی او حاصلی پا دین سرا پا دنیا حاصلی استعمالی با دین او حاصلی با دنیا مقصود بید اللہ پاک رضا نبی. یلبسون للناس جلود الضأن من اللین. دیب اغن دی دا خلق دا مائل کولو متوجہ کولو دا پارا دا گڑ بیزو سرمنی یری دا غیر چکمی کپڑی جوڑی شی من اللین دا خپل عاجزے او دا خپل فقیرے کمزورے کارا کولو دا پارا. مال دولت با دوی سر دیر بھی لیکن دی بزان دا سے اخکار کی چی دی سر دنیا مال دولت نشتا اخپل محتاجی او فقیری اخکار کی. السنتهم احلا من العسل چی دوی جب با دیر خوگی وی دا شاہدنا خوگی خبر بکی. وقلوبهم قلوب الزعاب او دا دوی زرون با زرون دا شرمخان بی پا خلے باندے با خواگوی او پا زلون کے با تراخوی پا خلے باندے با محبت کئی او پا زل کے با دشمنان وی پا خلے باندے با خلق دیر دوی خوخوی لیکن دا زلون دا حال نبر دوی خبردار دا خلق نوی چی زلون دا دید ترندگان وی. یقول اللہ عز وجل ابی یخترون. اللہ جل شانہو فرمائی ابی یخترونا آیا دوی زما پا بارا کی دوکہ کی پراتے دوی دا خیال لے چا اللہ رب العالمین دوی ترہ دنیا ورکڑے دا موقع ورکڑے دا دوی خیال دارے چا اللہ پاک منگ تسنوی پدی بان دوکہ کی پراتے ام علی یجترئونا یا دوی زما پا بارا کی جری او بہادر او پما باندے زورور دی زما مقابلت دی کولیش. فبی حلفت الابعثن على اولئک منهم فتنة تدع الحلیم حیران. زما دے پخپل ذات باندے قسم بھی اللہ پاک فرمائی لابعثن على اولئک منهم فتنة زبخام خاد دی خلقنا فتنہ روچتکم تدع الحلیم حیران چی اقلمن او اخیار خلق وهم دیتا حیرانے نفتن وردین جوڑش. معلوم دا شو چی مسلمان ہر عمل کی ایک اخلاص دا مقصود بھی دا دین چی کم کار کی حقیقت اللہ رب العالمین رضا مقصود بھی او کہ اللہ پاک کم نعمتون ورکڑی بھی دا مال دولت اگر دے استعمال کراولی خپل ځان خلق تا محتاج کارن کی او دا مسلمان شان داری چی دا دو پزل کی با دشمنی او پخلے باندے محبت نوی خپل زلو او خپل جبا دا بیو شان ساتھ برابر پا دین اسلام مستقیم ورن اللہ رب العالمین او پدی کی فتنہ پیدا کی اللہ رب العالمین دے من کی اخلاص پیدا کی او اللہ جل شانہ دی منگتا پر حدیث مبارک بند عمل کل توفیق راکی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.